جی بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو کتونکو السلام علیکم زه استاد سرور سجاد علی اخونزاده ما دا وخت موجود یم په بونیر تحصیل چغرزی چینخ په لنډی کې دلته یو افسوسناک واقع راغل بیګا یا سحر وختي کې یو د سرو یو غجل ولا پاسه پیدا شي د پاتې کېدو ځای و هغه ور اغستې تاسو پرې پټیچ کې کتې شي او د دې مشر چې څومره دلته کې سروي و په دې کور کې د اسباب او کټونو هغه ټول چې دینو سوي دي یقینا چې ډېر د افسوس مقام دی تاسو کتې شي ډېر افسوسناک واقع ده دلته کې د مشر د موږ سره ولاړ لی دنه به پوښتنه کوو چې د څه تاثرات یې څه ویل غواړي وعلیکم السلام زما نوم دی عبدالله سید دا واقعا داسې راغله چې یو درې څلور ورځې باران وشو او باران کې دلته کې بله کوټه وه زموږ د اور د بلولو جو هغه وڅڅېده اوبه یې واخېستې نو موږ دا درېیمه ورځ ده چې دا اور دلته کې بل کړو چې دلته بل کړو جو په دې خو درې څلور انچې خاوره وه نو بل پرز کا دا اور ډوب شوی دی پکاته او دې بری اور اغستې دی بری اور اغستې دی او دا کوټه اوس وه نو دې کې څو څاروي وو په دې کې شپاړه سره څاروي دي او دا څلور سره پکې غواګانې دي څلور سره پکې بچی دي او څلور سره بیزې دي څلور سره بیا بیزو بچی دي ټوټل پکې څو څاروي نو شپاړه سره څاروي دي شپاړه څاروي دي شپاړه څاروي دي سب پښتنه به کوي غوښتنه به کوي د حکومت نه کم تاسو چې ګوري په دې ټایم کې حکومت زموږ دا درخواست دی چې زموږ سره لاس خلاص وکړي لاس خلاص تاسو به څه ټایم پوه شوئ چې دا اور لګېد موږ سهار په اووه بجې پاڅېدو باران وو موږ وې یاره ناوخته به پاڅو او باران دی ساړه دي چې پاڅېدو دا اور بلېدو چې دا اور بلېدو ګیر چاپېره خه چیغې کړې بیا خپل پردي بیا رالو دې ځای له چې رالو جو بیا په اورې کوشش کوو خو جو مړېدو نه او چې نه مړېدو جو اور بیا په خپل همدردۍ منې مړ شو لرګي چې اوسو چا تارتاو شو زما دا سر پکې سوی دی سر تلمه دنده څاروی به روباسم یو پکې م نه دی بچ شوی هسې موجوده ښکاره پراته دي ستاسو د مخې خبره ده زما اترز وی دی نو دا کوټه څه سیزه ډېره زیاته چې دوی اور بدته کې بلکو زما تندار ده اتره مې دی او زوی دي بوډاګان دي دې وجې نه بیا دې پوشي بې نه دي اور دی نه بیا دې ما هم نه پوشي او په تلې وو خاوره وه بس دا اور دی بیا لګېدلې دې ټایمه پورې تاسو څوک راغلي حکومتي خلک نه جی نه دي راغلي جی نه موسار به څوک ډېر کوشش وکړو څوک نه راغلي اوسه پورې حکومت نه حکومت څوک نه دي کم ناظم چې راغم هغه هم نه دی راغلی دې زه ناظم کله دوه کسان نغلی وغه خپل رپورټ لیکلې ای جی دې ته سوای ما بیا موږ ډانچې ربيستې دې ته موږ به تاسو ډانچې موږ ربسو موږ دا کوي چې دې سوکرا شي موږ لا چې دې خام خاص پټوان مټوان دې شیر کی او ځان سره وی سي او پټواریم نه راغلې یو کس نه راغلې تر علي دا خبر خاوني بس صحیح ده ډیره مهرباني ها تم دې جی دا واقعیا تاسو ډېر کسانو خبرې کړې نو دا خبره ده او نقصان دغه شته دی تاسو سویل او ډېر شوی دی نقصان د سر حکومت ته درخواست دی چې زموږ سره امداد وکړي په دې کې د تقریبا د دغو لاکو روپو دا چت دی دا ځای دی د نقصان شوی دی دا یو ښه په دې کې بیا شپاړه سره څاروي دي جو هغه جو د لسو لاکو ټوټل به دا ماما څو نقصان یاره شپاړس لاکو روپۍ نقصان شوی دی شپاړس لاکو ډېر شو ډېره مهرباني قدرمنو کتونکو دا وخت زه موجود یم په بونیر تحصیل چغرزی چینخ په لنډۍ کې دا تاسو د مشر خبرې تاسو واورېدې دا هغه کوم قیمتي څاروي چې دي قیمتي سامان چې کوم په کور کې موجود و هغه ټول چې دی نو سوی دی او تقریبا اٹھارہ بیس لاکھ روپئے تقریبا د تاوان شوی دی او بل خبردار د دې کوم ضلع انتظامیه چې هغه هم نه دی راغلی او ورسره د دې کوم ناظم چې دی هغه هم نه دی راغلی د دې لپاره لکه څوک هم نه دی راغلی د دې چې د دې بیوه غمجنه خاندان سره
ودریږي س لاس احلاس ورسره کی تسلی ول ورکی ډیر د افسوس مقام دی حکومتي چارواکي چې موږ څنګه ګوري ځلې تنظیمي د زمونږ د درخواست چې تدی خاندان سره ودریږي ډیره مهرباني د الله پامن.